دوستانو دا بدلا زما د ماما د یاد په خیر محترم استاد ایوب او چې افغانستان کې ژوند کوي دغه د یاد په خیر دا دغه سندره ده او دغه په یاد تاسو ته وایم خدای دې وکړي چې خوښ مو شي مننه. Oh, Jimmy, the bath, the loaded up.
Jana.